په دې کې بل رنګه ماحول و د بجلۍ کوټه وه د دې کوټې پر دیوالو عجب شیان ځوړند وو په چاړو غوڅ غوڅ حلال شوي انسانان ځوړند وو یو خوا جټکې پلس د نوکانو د ایستو سامان وو بل خوا زنځیر و د پنسۍ ځوړندېدو سامان وو زما لسو ته یې تر شا هتکړې واچولې بیا یې زما پر مخه تورې پټۍ واچولې پلس یې راواخیستو له ما به یې نوکان ایستل دغه نوکان یې تش په جرم د افغان ایستل د کوټې چته راځوړند و یو سپین دروند زنځیر و د وینو بوی ترې تلو لړلی ټول په خونو زنځیر و په دې زنځیر کې به زه نیمه نیمه شپه ځوړند وم لاس یو خوا خپې بل خوا سر بل خوا عجیبه ځوړند وم د مخ له خوا یې د کرنټونو په تارو وهلم شاته پر ملا یې په چیترو او ډنډو وهلم خو خدای ګواه دی ما په دې حال کې دا شعر ویلو چې زه عام وجود یم خاورې کېږم به فاني به شمه خو که په ننګ د وطن مړ شوم قیمتي به شمه کامل اخکر ته زه د سر او ماله تېر ورګډ یم خو خدای ګواه چې ما په دې حال کې دا شعر ویلو چې زه عام وجود یم خاورې کېږم به فاني به شمه خو که په ننګ د وطن مړ شوم قیمتي به شمه کامل اشکر ته زه د سر او ماله تېر ورګډ یم نو په دې نه یم چې په دار یا زنداني به شمه ما که په ننګ د افغان کلکه توره وتړله اصلي وارث د خوشحال خان او ابدالي به شمه که مې د ستا په شو کېدلي وربل ننګ نه وکړو د وطن پیغلې خپل تاریخ ته تومتي به شمه او که د بدن وینه مې تویه شوه په حق د مظلوم نو ګیلامنه افتخار د خپل پردي به شمه راشه راشه چې هیر دې شي د ظلم هر قانون پښتونه چې درنه هیر کړي یا زید نمرود فرغون پښتونه په ما هم دغه جبر تیر دی نن پرون پښتونه مختصر واوره د فوجي زندان مضمون پښتونه دغه قید کله د عامه شان زندان په څیر و دغه زندان سم د ژوندو د قبرستان په څیر و یوه وړه غوندې کوټه وه د بکسې په رنګه زه پکې قید ومه د مړي د ډانچې په رنګه د دې کوټې به وینې وینې دیوالونه مات وو له ډېر تنګون نه پرې قیدیانو خپل سرونه مات وو د دې کوټې پر دیوالو پورې مازغه شخ وو د انسانانو وینې زوې وویشته شخ وو په دې کې تش په اسویلي او عبادت بندیز وو په دعاګانو های او هوی پر تلاوت بندیز وو دومره ګرمي به وه چې سم به په خولو کې لوند وم خو خوله دومره لکه سم چې په اوبو کې لوند وم دغه وړه کوټه به ټوله له میژو ډکه وه ټوله له ماشو حشراتو تکلیفو ډکه وه بس لنډه دا چې دا له هر قسمه سختو ډکه وه په دې کوټه کې وه په خوب او په آرام پابندي